سمرسبلرا مرابوني چې مونږ له مکارو کړل د ببرزي په شخصیت باندې د تو خبرو د ټولو نوول خو زه ډېر د شکر ځای دی دا چې د ببرزي سره د مونږ ملاقات وشو په دا چې مونږ د ډېر وخت نه دا یو ارمان و یو خواهش و کله د انسان ارمان چې پوره کېږي هغه بیا ډېر د خوشحالۍ ځای وي بله خبره دا چې بیا دلته په پښتونخوا کې دله پر اتاق باندې هرکلی وستلیمه شي چې دلته خو ډېر عمر د تېر کړی دی ذکر یې هم وکړلو اوس یو ځل بیا راغلی دی او ببرزی صاحب د ادب په دنیا کې یو داسې نوماد و د ما په فکر باندې چې یو دور نوماد و او د ده د نومې سره د افغانستان چې څنګه تاریخ ته اوس هغه سره د ده نومه وتړلی شوله چې د افغانستان ذکر کېږي او د ببرزی ذکر به ورسره خامخه کېږي بیا د موسیقي په دنیا کې لکه څنګه منګل نغمه که نه هغه ډېر غټ هنرمندان دي د ده دور خو چې د هغو ذکر کېږي نو د ببرزی ذکر به ورسره کېږي نو دا ټول شیونه ورسره وتړلی شول دا یو دور شو د فرهنګ دور شو د موسیقي د شعر و ادب نو دا د ما دپاره ډېره د خوشحالۍ خبره ده ډېره د ویاړ خبره او ډېره د فخر خبره ده چې نن زه د ببرزی صاحب سره په ژوند باندې لیدل کوم او بله د خوشحالۍ یوه بله خبره ده چې دا ډېره په هغه ده مهمه ده چې کله مونږ خواهش لرو چې یاره مونږ د یو شخصیت سره لیدل وکړو مونږ په لږ لرېوالی دی افغانستان او پښتونخوا نو بیا په داسې دور کې مونږ هغو سره لیدل وشي چې هغه خبرو نه وتلی وي د ژوند نه وتلی وي که نه هغو سره هغه شانتې خبرې نه کېږي په دا چې دولم تکلیف پیسې خطونه هم سره مرسته نه کوي د ما دپاره د خوشحالۍ دا هم خبره ده چې زه ببرزی صاحب په داسې یو عمر کې وینم چې دی د مونږ سره داسې ګپ شپ ولګولو داسې ناسته وشوه داسې بنډار وشو لکه د مونږ نه یو عمر کم وي مونږ ته نه په عمر پوښوو حالانکه داسې نه ده مونږ عمر د ده د لمسو په زوی دی که نه په دا چې مونږ به ماشومان وو چې د ده سندرې به اورېدې نو ډېر خوشحاله شوم و تا هم ډېره شکریا ده کوو چې دغه ملاقات له دغې ناستې پوستې له دومره ښکلی کورج برکړو ډېره مننه ډېره مهربانه اوس په ټولې دنیا کې دغسې مشکل ده دغه سرحدونه چې مونږ لرو دا کرښې لرو دا باید مونږ ته ستونزې جوړې نه کړي مونږ ته باید اسانتیاوې جوړې کړي ځکه دغه راشه درشه او دا تله راته دا زمونږ د ژوند دپاره زمونږ د نړۍ سره د سیال کېدو دپاره دغه ډېره ښه لاره چاره ده یعنی مونږ ته باید سهولتونه او اسانتیاوې رامنځته کړي مونږ باید په دغه سیمه ییزه جغرافیا کې باید خپلواک اوسو مونږ باید د یو په بل باندې په کار راشو باید او زمونږ ځوانان باید داسې شي چې هغه په علم باندې په تعلیم باندې په ایجوکیشن دغه برخه کې باید ورسیږي د نړۍ سره سیال پاتې هم مانه راتېرېدمه چې وګورې خو مونږ یو توریالي او ننګیالي او دا زمونږ شاعري وګورې زمونږ تاریخ وګورې چې وګورې وایي یو د ځان غم نه دی د سلو غم به نور کوي یو د ځان غم نه دی د سلو غم به نور کوي بدرنګ بدرنګ ژوند به په اور یا په پیغور کوي پردو نیولی وم او یار په مخ څپېړې راکړې افغانستان لکه یتیم او پردي پلار په مخ څپېړې راکړې او پراشه درشه دی شرمیږي خلک وخت ته ګوري اوس پراشه درشه پراشه درشه دی شرمیږي خلک وخت ته ګوري د کار سړی وم او روزګار په مخ څپېړې راکړې ډېر ښه په دې وطن کې هم بینومه نامتو کېږي خلک په دې وطن کې هم بینومه نامتو کېږي خلک کلي شړلی وم او خار په مخ څپېړې راکړې خلکو ته به څه وایو خاورې ته به څه وایو مونږ د دې ولس ته وچو شونډو ځواب نه لرو نه لرو نه لرو دنګ دنګ پورته تللي یو او بیا را نړېدلي یو دنګ دنګ پورته تللي یو او بیا را نړېدلي یو ولې په وطن د ودرېدلو تاداب نه لرو نه لرو او خود مو د سیندونو رڼاګانې پردی پالې شوې خود مو د سیندونو رڼاګانې پردی پالې شوې او نور د ګاونډیانو د پیغور پیغور تاب نه لرو نه لرو نه لرو د زړه په درد باندې چې مینه کې اخته شي سړی د زړه په درد باندې چې مینه کې اخته شي سړی و چې ښه په زوره زوره وژاړي دمه شي سړی یوې خبرې ته تمام ورځ خوشحال وي سړی یوې خبرې ته تمام ورځ خفه شي سړی د مینې یو امتحان د سړي ملا ماتوي لکه دیوال د لمدو خټو په بانه شي سړی
زه چې ستنی کې سلګۍ سلګۍ ژوند ساتم، یو سړی مې په پرهر د زړه ولاړ دی، په دې لار څوک را روان دی غږ را وکا، په دې لار څوک را روان دی غږ را وکا، څوک مې سترګو کې اوبه اوبه ولاړ دی. ډېر ښه. او ما ته هم د جمعې شپه ده، څوک یادیږي؟ ما ته هم یو مسافر په وره ولاړ دی. مینه د ښکلو څنګه کیږي؟ ما له چل نه راځي. مینه د ښکلو څنګه کیږي؟ ما له چل نه راځي. او څوک په چا سرنګې ګرانیږي؟ ما له چل نه راځي. او د غره سړی ما له کلي بهر مه را پرېږدی. د غره سړی ما له کلي بهر مه را پرېږدی. او ښار کې د غره خلک ورکیږي، ما له چل نه راځي. سلامونه، نیکې هیلې. و ډېر احترامات کتونکو، سمر افریدی یم. الله دې وکړي چې تاسو ټول روغ جوړ خوشحال وی او د خپل ژوند نه خوندونه او مزه اخلئ. دا وخت ډېر یو قدرمن قدردان ستر شاعر ادیب موږ سره موجود دی، ډېر ګران شفیع الله بابرزی صاحب، هغه زموږ میلمه دی، موږ سره په پروګرام ادبي سیرې کې موجود دی. د تر څنګ چې کوم موږ سره موږ ګران مشر امید افریدی صاحب موجود دی، او د هغه تر څنګ موږ سره ادیب افریدی هم موجود دی. دغسې موږ سره نور ملګري هم کیمرې په شا باندې موجود دي. نو بنډار را جوړ شوی دی، ادبي بنډار دی د بابرزی صاحب سره. ډېر خواهش ته مو ارمان مو دغه چې بابرزی صاحب موږ ووینو، د سره کینو، موږ ډېر دغه خوشبختي ګڼو، خوشنصیبي ګڼو، او خپل ځان لپاره یو اعزاز هم دا ګڼو چې موږ د دومره لوی شخصیت سره، د لوی ادیب شاعر سره نن بنډار را جوړ شوی دی. او د سره به موږ خبرې هم کوو، دنه موږ کلامونه هم اورو. نو راځئ چې په شریکه ټولو نه مخکې خبرې نه ډېرو، بابرزی صاحب ته په خپل پروګرام کې ستړي مشي او په خیر علي وي. ټولو نه مخکې مشره ته ستړي مشي او په خیر علي. سمر صاحب، زما په ژوند کې هغه د ارزښت نه ډکه ورځ ده، نن بختوره ورځ ده چې نن د امید صاحب سره، امید افریدی صاحب سره، بل ځوان تان افریدی صاحب سره، او سمر صاحب تاسو سره، بس مینه، ګرانښت او پیرزوینې همدغه وي چې نن مو دا ستاسو دغه تلویزیون، دغه ادبي بنډار کې، او په دې کې ناست یم. ځکه ستاسو په تصویر کې، ستاسو په غږ کې زمونږ هر لیکوال، هر شاعر، هر پښتون خپل ځان ګوري، خپل ژوند ګوري، د هر چا د زړه خبرې. یعنی موږ دغه شاعران که وګورئ، د زیر مو ډک غرونه یو تاسو موږ راسپړی، او بس ډېر څه دي د شاعر په زړه کې، ډېر څه دي، او څه به سره ویو، د زړه خبرې به سره کوو. نو موږ لم خلک د اورېدو په تمه دي، او ستر خلک هغه دي بیا چې دا ستاسو د انګازې چینل دغه ادبي خپرونې، د شاعرانو خپرونې اورېدي، ستر شخصیتونو، مخورو، قومي مشرانو خبرې اوري، ستر خلک هماغه دي چې موږ په حوصله مندۍ سره اوري، او زموږ غږ اوري. ځکه موږ غږ کوونکي انسانان یو په ټولنه کې. دا شاعر چې دی، دا د هر غره شاته راختلی لمر دی، په خپل لمن کې، په خپل پلو کې رڼاګانې روزلې دي، رڼاګانې پاللې دي. نظام ډېر خوشبخت یم چې نن امید صاحب تاسو، بس پیرزوینې دغه یې، موږ شاعري زموږ کلتور، زموږ ادب په همدغسې ادبي ناستو باندې غوړېدلی دی چې نن امید افریدی صاحب، افریدی صاحب تاسو، ادیب افریدی صاحب، او دا د ګلونو سره راغلی ما ته، بس دا ته هم دا پیرزوینه، دا لورینه. ډېره مننه بابرزی صاحب، خپله په جنګلو کې راسره وکړي. نو زموږ دغه کتونکي اورېدونکي لږ خبر شي چې تاسو نوم، کلمي نوم، او تاسو یې کوم ځای سره تعلق لرو، او خړپوس یم په کوم ځای کې، ولې تعلیمي زده کړې تر څومره پورې کړې؟ سمر صاحب، موږ شاعران داسې یو چې سړی دی یو ځای پورې نه وي، موږ افغان شموله یو. داسې که چا نه پښتنه وکړي، بس د ټول افغانستان او د ټول پښتونخوا، ځکه پر کلي کې موږ خاپوړې کړي، دا نیمه پیړۍ هم شاعري کړې ده. زموږ شاعري چې ګورې په دغه د خیبر په غرونو کې ما ژوند کړی دی، باړې له جمرو ته، په دې کې مې دلته چې دی د هغه ادبي ناستې بنډارونه چې دلته زموږ ډېر نامتو سترې هستۍ د دې پښتونخوا پر اسمان باندې ځلېدلې دي، او زه ورسره ناست یم. ما ته یې نوم راکړی دی د دوی د ناستو نه، د دې یوازې ادیبان لیکوالان دلته په جمرود کې، په دې باډه کې،
عبدالمالک پردی صاحب د خدای وبخښي اتبارګل همداسې خیبره پردی صاحب و هلته د حمزه بابا سره چې په دې دروازه راوځي دلته د هغې زوی مراد شینوارې سینوارې صاحب نور ډېر شاعر د هغو سره ناستې ولاړې ما کړې دي راشه درشه مې کړې ده نن دغه امید ده پردي سره دا هم زما ارمان و او زما په ځکه دغه ژوند دغسې دی دغه ناستو نه شاعري ده کېږي یو زه نامتو شوی یم ما نوم پیدا کړی دی د نړۍ سره مې د دغسې ناستو نه زما په ژندګلوۍ دروازه خلاصه شوې ده نو خپلې ستر دغه د شینوارو د سپین غره جی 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 د شیر چینه مې د همدې غره په لمن کې لکه رڼا چینه دغسې مې موندلې ده هلته سترګې مې دنیا ته پرانیستې خپل د شینوارو د چلګزي بابا په کلي کې په یو زمینداره کورنۍ کې کر کیله او د دې سره مې ډېره مینه وه زما پلار مو همهلته زمینداری کوله نور دغه دیکانان به وروره چې وبوتو د پولې وې پاره پوله مو یا قربان کړی دی بوساړې به وې هلته وروره هغه زموږ فرهنګ زموږ کلتور څه و هلته د شپانه غږونه وو په دې سپین غره کې هلته د لونو خبرې وې هلته د ګدرونو خبرې وې او زما په شاعرۍ کې هغه زموږ فرهنګ همدغه غني کړی دی ځکه دغه د یو د شرق شاعري ده یو د غرب شاعري ده په هغې کې ټول را وصال دی د غرب شاعري کې زموږ هغې کې زیاتره چې دی که وګورې دغه بلتون جدایي دا فریاد دا پکې لا سړي ته خوند ورکوي نو دغه د شینوارو د سپین غره د چلګزي بابا په کلي کې زیږیدلی ما هغه لومړنۍ زده کړې مې همدلته په شینوارو کې کړې بیا مې منځنۍ زده کړې هلمند کې کړې دي هلته د کرنې په لیسه کې او لوړې زده کړې مې هم د کابل پوهنتون د کابل پوهنتون هلته د کابل زړه دی هلته تمدن دی هلته مې زده کړې کړي او بیا مې هم په مختلفو برخو کې میډیا او رسانو سره دغه د زراعت یا کرنه برخه کې کلچر اګریکلچر بس دغه کې مې زده کړې کړې دي او نو بیا په میډیا او رسانو کې ډېر پاتې شوی یم د شعر شاعري خو تاسو لکه ووایئ چې د ډېر وخت نه بچپن نه زه کوم او مطلب لګیم څومره کتابونه شعر شاعري یا نثر چاپ دي سخته خبره ده مشکله خبره سړی و چېرې ما دومره کتابونه چاپ کړي دي ځکه خو بیا هم دغه زموږ په وطن باندې زموږ په هنر باندې زموږ په کلتور باندې زموږ کلتور چې زموږ پیژندپاڼه ده هغه دا زموږ کلتور چې دی هغه هم چې لرو بس د بلتون کرښې بیا نه مني او نو دغه بیا هم داسې حالتونه راغله په افغانستان باندې سړي سره دغه فکر یې چې دغه زما غږ زما شاعري دا ورکه نه شي کتاب شي ځکه کله چې په دې خیبر دره کې را تېرېږي هلته خیبره خاطره پرېدی دی هلته حمزه بابا مزارونه به ګوري همداسې نور لیکوالان شاعران چې ګوري دا هدیرې د شاعران خواران څه دي شاعران مړه شي هدیرې زړې شي د قبر شناختې بیا ماتې شي بیا نو پیړۍ پیړۍ تېرې شي خلک پسې ګرځي چې هغه هلته په دې کلي کې یو شاعر اوسېده بیا نه څوک شجره پیدا کولی شي نه یې پته پیدا کولی شي او نه یې ادرس پیدا کیږي ډېر محققین او هغه څوک چې څېړنې کوي هغه بیا پسې ګرځي نو ما سره م همدغه تا د ټولګو د شعري ټولګو پوښتنه وکړه نو کله چې زه دغه درې ګورم په دې کې د شاعر هغه شناختې چې ګوري هغه هم ماتې شوی وي او هر څوک پسې ګرځي چې دلته یو په دې دره کې یو شاعر اوسېده نو ما سره م همدغه وشي دغه ټولګې خو به غواړم که زما عمر کم وي زما د شاعرۍ زما د دغه لیکلو آثارو هر شاعر دغه هڅه کوي دلته امید صاحب ناست دی او پردی صاحب ناست دی او ادیب صاحب ما نه سپسترګي ونه شي چې زه د دې مخکې خبرې کوم نو هر شاعر سره دی چې دغه زما غږ زما شاعري یو لنډ تاریخ شي زموږ راتلونکي ته خبرې وکړي او زما شعر د تاریخ نه الهام واخلي په افغانستان کې دا د کتاب د چاپ لړۍ چې وه دا ډېره ضعیفه وه کله به حکومتونه داسې وتوانېدل چې یو کتاب په کلونو کلونو کې چاپ کړي خو بیا دلته موږ راغلو پېښور ته راکډه شو پاکستان ته چې راکډه شو نو دلته هغه وخت زه په جمرود کې اوسېدم خو دلته دا د کتابونو د چاپ لړۍ ډېره ښه وه ډېر امکانات کم څنګه
تاریخ دیرش کاله مکی نه پخواز مونږ د کټو کدی بکی نو پښتنو له وچا ویل وچا اچا شل نکړه اصلي دا شی او چې دا پښتنو د شلو پورې حساب اول سر کې هر چا به ویل ټول حسابونه عربانو به دا ویاو پورې دغه وا دا ویاو خبره به ډیره کوله چر شو یو خامار او ویا زره خولې وی کنه او زمونږ شنوارو به اچا شل نکړه یو دوا درې څلور پنځه خیر شل باندې خپل حساب نه وزده کنه داسې وختونه هم تیر شوي نو هغه کلونه نږدې بس د شلو کلونه به پله وو پنځه کلونه چې زه په جمرود کې اوسېدم باړې کې او دی هلته مې خپل خپلوان وو دوستان مې وو هلته ډېر ادیبان اوسېده هلته زموږ قومي مخور مشران اوسېده نو زه یې پاللم هلته پکې اوسېدم خیر اوسېد ځکه د پېښور پاره سیمه کې چې موږ اوسېدو مینه وه دلته زموږ هغه لورینه وه پیرزوینه وه پردی راته نه ښکاره کېده دا پېښور که نه پېښوره ما خو هم چېرته پردی ګڼلی نه وي پېښوره پردی ځای ګڼلی نه وي د ژړا نه به ډک پک تا ته راتلمه ځکه ګلم تاک ځای ګڼلی نه وي نو بیا څلور ټولګې مې چاپ وچوه د خیمې سوري ته بیا پسې څو کاله وروسته بوره ونه وه بورې ونې نه بیا وروسته دغه شو بیا افغانستان ته لاړو دا د درنجو غرونه وو یوه شعري ټولګه او بیا د نکریزو پاڼه داسې یوه نثري لیکنه وه چې هغې کې زموږ تېرې یادونه او هیرې څېرې د ټولې پښتونخوا د کرښې دواړه خوا د پولې دواړه خوا ته د شاعرانو هغه انتخاب شوي شعرونه او هغه سندرغاړي چې هغه یې په خپل د موسیقۍ کې تلپاتې سندره کړې وو نو هغه د نکریزو پاڼه زه شمشاد تلویزیون کې دغه ادبي خپرونو هنري خپرونو دا د چارو مسؤول وم بیا نو یو خپرونه هم جوړه کړه هغې ته هم چوکاټ جوړ کړ چې دغه څه وکړو چې دغه هغه سندرغاړي د لر او بر د پولې دواړه خوا ته چې دي هغه به پکې مېلمانه کېده د کوزې پښتونخوا او د برې پښتونخوا دا به راتله او د نکریزو پاڼه یو خپرونه هماغه مې کتاب کوي بابرزی صاحب تاسو زلمیتوب هم هلته تیر کړی دی او ډېر وخت ماشاءالله او دا هم الحمدلله چې د یغ وخت نه تاسو شاعري کوو را روان یو څلور کتابونه هم چاپ دي په دا هم پوهیږه چې اسلام هم د چا نه دلته اغستې ده یا بره مې چا نه اغستې کوم استاد هم شته دی که نه اصلي په دغه شعر او شاعرۍ کې کله که څوک پښتنه ووایي شعر کوم شاعر دې خوښېږي او کوم شاعر سړی باید ښه شعر ووایي چې زما ښه شعر خوښېږي همداسې ده نو ما هم داسې په دې لار کې سړی داسې ټاکلی فارمول ټاکلی دغه سړی نه لري سړی وایي چې یاره دغسې وکړه او داسې مه کوه نو خو هغه ابتدا کې داسې چې یو استاد ورته وی نږدې خواخوږی ورته وی که د شعر هغه چوکاټ جوړی لومړی کې چې شعر جوړی که نثري لیکنه کې مشکلات وي یو څه ستونزه وي ځکه دا ډېر اسان کار نه دی بالکل ځکه د دې لپاره یو چوکاټ جوړول تا هغسې پیغام جوړول یو موضوع ټاکل چې هغه په دې ورځي چې شعر شي صحیح او په هغې باندې بیا قضاوت وکړي چې آیا دا په شعر ارزي په شعر نه ارزي چې دا موضوع ځکه په هره موضوع کې ټولنیزه موضوع باید هغې کې د ټولنیز مسؤلیت له مخې ته شاعري وکړي نه د هوس مزې دپاره دا زموږ شاعران شاعري نه کوي خو ډېر خلک داسې فکر کوي چې راځه شاعري د بیکارۍ پیداوار دی او سړی بیکاره شاعري کوي هغه اساس انسانان چې هغوی ته درد رسېدلی دی هغه دردمند انسانان دي شاعر د درد خټې جوړ انسان دی هغه کوونکی انسان دی لکه مخکې چې ما ویل ښکلا او ژوند پېژندونکی دی څنګه ژوند په خلکو ګران کوي ځکه شاعر د ژوند په لټه د ژوند پیغام وړاندې کوي ځکه الله پاک چې بس په خپل مخلوق مهربانه شي هغې ته په هغې قوم کې شاعران پیدا کړي بیا زمونږ په شاعرانو باندې زمونږ ادب زمونږ هغه کلتور ژبه دا غښتلې ده نو هماغه وي چې سړی بیا د ژوند په لټه شاعري وکړي څنګه د ژوند په معنا باندې وپوهېږي او نو دغه ادبي بنډارونه یې بخښنه غواړم ستاسو پوښتنې ته هم بیا که اشاره را وکړي خبرې سړي نه ډېرې کېږي زه باید بخښنه غواړم لومړی بیا ثمر صاحب بخښنه غواړم سړی باید ایډیټ شوي خبرې وکړي لږې وکړي
په کوم ټکو باندې خو سړی د زړه خبرې ډېرې د شاعر په زړه کې د شاعر په زړه کې بس ډېر څه هغه شعر شوی دی او شاعر هم خپل غږ چې دی شعر ته پرېښی دی که دغه شعر نه وی نو زموږ زړه به په کومه ژبه غږی دی شعر دی چې زموږ زړه په هغه ژبه باندې غږی دا زموږ زړونه ټول نو دا زما استادان هم دغه زما ښکلی چاپېریال دی ځکه هغه چاپېریال چې وګوري دا ستا شاعري په کې غوړېږي او زما ښکلی چاپېریال چې وګوري هغه زما ژوندی شعر دی خو بیا هم په هغه لومړي سر کې ما یو استاد و چې نصرالله حافظ صاحب و هغه په یو تلویزیون کې و د افغانستان ملي تلویزیون ورته ویلو نو هغې به لږې لږې لارښوونې راته کولې چې دغسې دی خو کله چې ته شاعري کې دا یوه ښه ځانګړتیا ده دلته امید پردیسی هم ناست دی ستا ښه استاد هغه دی چې ته کله شعر لیکې او ته دغه خپل شعر باندې خپله کره کتنه کوې هره ورځ خپل شعر واخلې که دا نن لیکې ته شعر هر شاعر باید دغه ځانګړتیا ځان ته غوره کړي شعر لیکه خو دو ورځې وروسته یوه اونۍ وروسته یوه میاشت وروسته راواخله ته خپل شعر کې ډېرې ګډوډۍ ګورې چې هغه ستا د شعر د ادبي ګډوډو مخه نیسي اورې ځکه ته پوهېږې دلته چې ولا چې هغه وخت کې خو زه بل څوک وم دا شاعر دوباره دوباره کېږي که نه دا یعنی دې ته کره کتنه وایي په خپل شعر باندې خپله کره کتنه چې سړی کینی وکړي نو دا ښه ځانګړتیا ده تا ته نیمګړتیاوې د شعر معلومېږي چې او دا ما څه کړي دي دې کې څه دي په ژوندو شاعرانو کې په چا نه ډېر متاثره یې چې تا ډېر خوښ دی ته یې ګورې یعنی مطلب اورې نو د پښتونخوا خو هر شاعر چې دی ځکه دغه هر شاعر ځان ته رنګ لري ځان ته ځانګړتیا لري او دا د شاعر پېژندګلوي او شناخت هم دغه دی چې هر یو ځان ته ځانګړتیا او رنګ لري دا دی نو زما د هر یو رنګ خوښېږي ټول شاعران او د ټولو نه تاثر که سړی واخلي خو د دوی د مکتب نه هر یو نه متاثر شوی یم که سایل صاحب وګورې که عابد صاحب وګورې که دا خاطر صاحب وګورې که حمزه بابا وګورې د دوی نو په هر یو جدا جدا کلاس او صنفونه لري وې په هماغه کې اوس که د رحمان بابا وګورې صوفیانه شاعري وګورې عرفاني شاعري وګورې همداسې د خاطر صاحب شاعري وګورې د کاروان صاحب وګورې زموږ د افغانستان ډېر ښکلي ښکلي شاعران دي ځکه دا ځوانان چې دي دغه موږ نه پیاوړي دي دوی ډېر لاسبرې شاعران په دې دي چې دوی سره د وخت هغه وروستۍ نوې خبرې دي نو موږ د ټولو شاعرانو نه اوس د خاطر صاحب شاعري به ما ډېره ځکه هغه شاعران چې هغه د هغوی شاعري د موسیقي ډګر ته راوتې وه هغوی کې سندریزې ځانګړتیاوې وې یو سندریزتوب په کې و لکه خاطر صاحب و حمزه بابا و سایل صاحب و نو د دوی نه زه ډېر متاثره شم صحیح ستاسو غزلې ډېرې زیاتې مشهورې مونږ په موسیقي کې اورېدلې داسې کم کم گلوکاران دي تاسو ته یاد وي چې تاسو کلمونه یې ویلي نو خبره ډېره اوږده نه شي او خفه هم نه شي خو د هر د ټولو سندرغاړو هغه نوم د اخیستو دی دلته بښنه غواړم دغه ادبي خپرونه کې چې د دوی نوم اخلم اوس د افغانستان کې وګورې عبدالله مقوریه صاحب دی خدای وبخښي چې هغې به همیشه هغه کلیوالي سندرې ویلې ببولالې به وي کاکړۍ به وي خو هغې همیشه د خپل هیواد د پښتونخوا د دې غرونو د هیواد د پرمختګ د هیواد د سرلوړۍ هغه استازولي څه شي باندې کوله همیشه یې په ملي حماسو ترانو باندې ډېر شهرت پیدا کړی او د خپل هیواد د سرلوړۍ په درنو ټکو یادوله همداسې په خزینه او سندرغاړو کې کمرګله وه نغمه وه دوی نو هم زما شاعري ډېره دا کړې ده په منګلو نغمې بیا برګې سندرې وې ځان ته وې دا نو هغوی زما شاعري ډېره کړې بیا بریالی سمدي و د شملو وطن ته راشه همداسې لطیف ننګرهارې افغانستان د ورانولو نه دی که نه دلته یې څوک هم د وژلو نه دی چېرته به ورا او جنازه تېرېږي عروج باندې و نو هغه کوم یو لمحات و یا کوم هغه غزل سندره وه چې تاسو یې دغه عروج ته دغه بامونو ته ورسول نو هغه د هر سندرغاړي جدا دغه لکه منګلو نغمې ډېر دغه او عبدالله مکوري صاحب هغې وخت کې دا بریالی سمدي جاوید امرخیل دا خلک چې و خو دا سندرغاړي شوي نه و ډېر وروسته شو دا هغوی په پله باندې روان شو لومړی داسې و چې هماغه د عبدالله مکوری او
منګلو نغمه هغه ډیر میناواله لرلو چکه دو په دې خو د کوزه او بره پښتونخوا کې دوی ډیر او میناوالیم ډیرو او دوی مشران سندرغاړي وو همداسې ډیر د هیواد غلطه د غرنی او ګلزمان استاذو الله پاک دې وبخي ایوب استاذو نورو سید عالم استاذو هم زمونږ سندرې ډیرې په ملي تلویزیون کې په حجرو ډیرو کې ډیرې ویلې د حجرې مجلسو او دلته چې دی ګلزار عالم مثلا زما سندرې دغه ویلې دي بعضې ارون پاچا ټکر صاحب لکه دا دغه په لاره مسته مسته مزه منګې ماته دا وه دغه یو سندره وه چې هغه ډیره دغه شوه چې را روانې دي د بل وطن په لورې پاکه خدایه د وطن پیغلې سرتورې د تورخم په پوله پیغلو ستر مات کړ کاشکې نه وای د افغان امور پورې خدای خبر د سوال خیمه به چېرته غواړې څنګه ستړی د وطن سپین سرې مورې دا نو ټکر صاحب بیا دغه کړی و همداسې ګلزار عالم مثلا دا د غریبی د نن یو یو جانان بس دی او چې د ښکلو ارزانې شو بیا به ګورو دا تاسو کلام دی او دا دی دا عبدالله لومړی بریالي سمه دي دا کړی و همداسې جاوید امرخیل هم هغې وخت کې خو د دې هنر ډګر ته نه و راغلی خو زما هغه لومړی سندره دغه وه چې دغه دی ولې ولې داسې وشي چې ګلاب ګلاب ځوانان مې په پردۍ مزدورۍ مړه شي دا که نه ژوند دې خوږ شه وطنداره چې په خپل وطن دې شپې شي د شکرۍ ډوډۍ دې ګرمه د منګي اوبه سړې شي دا بدرنګ بدرنګ وختونه دې په سر سرګړاند شي نو هغې وخت کې جلال سرحدي ژوندی والا پاک دې وبخي ګل خان بنوڅی و او ماشتر علي در خو ژوندی ری نو دا ډېرو دغو ته به یې د کمپوز د موسیق ځکه که یوه برخه چې په کوم احساس باندې شاعر باید همیشه داسې هڅه وکړي او زمونږ سندرغاړي چې په کوم احساس باندې هغه شعر جوړ شوی بیا کومو جذباتو باندې ځکه دا هنر جذبات احساسات سړی نه شي تللی په هماغه احساس باندې باید هغه تلپاتې سندره شي او هماغسې موسیقي ورته جوړه شي او په مشوره باندې ځکه دا هنر ګډ ارزښت دی خو کله چې دغه د افغانستان کې جنګونه شو زمونږ دا سندرغاړي دې خوا راغله شاعران هم راوکشو دی نو په هنر کې ډېر پرمختګ راغی یو نوښت راغی هنر شاعرۍ هر څه د نوښت لاره خپله کړه کتابونه چاپ شو یعنی ډېر پرمختګ په دغه وخت کې وشو بابرزی صاحب خبرې مې سره روانې او شعر شعرونه هم څه کله کله وکړه ملګري مې ټول په تمه دي نو څه خو چې نه واورو که نه څه مونږ ته سره د اپریدي صاحب په اجازه باندې ادیبه پرېدی وم یاده پرېدی م ما مخکې مې ویلې چې سپین سترګې ده چې که ستاسو د خپرونې چوکاټ ده چې خو دونه به م پکې اورو واورې او ستا خو بیا ته خپله ستا شعرونه به م اورو و چې زه چې ستوني کې سلګۍ سلګۍ ژوند ساتم زه چې ستوني کې سلګۍ سلګۍ ژوند ساتم یو سړی مې په پرهر د زړه ولاړ دی زه چې ستوني کې سلګۍ سلګۍ ژوند ساتم یو سړی مې په پرهر د زړه ولاړ دی په دې لار څوک را روان دی غږ را وکا په دې لار څوک را روان دی غږ را وکا څوک مې سترګو کې اوبه اوبه ولاړ دی ډېر ښه او ماته هم د جمعې شپه ده څوک یادیږي ماته هم یو مسافر په وره ولاړ دی او د ګلونو او رنګونو زړونه مات دي هلته ستوری د میزان په غره ولاړ دی ډېر ښه دا خپل زړه مې لکه خپل بیرغ خوښېږي دا خپل زړه مې دا خپل زړه مې لکه خپل بیرغ خوښېږي په کې لمر په عبادت مانځه ولاړ دی ډېر ښه او دې زلمي چې د مورکۍ لاسونه ښکل کړه لکه غر په دعاګانو شته ولاړ دی ډېر او اپریدی صاحب د جانان د ښکلو سترګو څه کمی دی د جانان د ښکلو سترګو څه کمی دی بابرزی په کې رانجه رانجه ولاړ دی او دا یو غزل دی چې د زړه په درد باندې چې مینه کې اخته شي سړی د زړه په درد باندې چې مینه کې اخته شي سړی و چې ښه په زوره زوره وژاړي دمه شي سړی یوې خبرې ته تمام ورځ خوشحال وي سړی یوې خبرې ته هم تمام ورځ خفه شي سړی د مینې یو یو امتحان د سړي ملا ماتوي لکه دیوال د لمدو خټو په بانه شي سړی د مینې یو یو امتحان د سړي ملا ماتوي لکه دیوال د لمدو خټو په بانه شي سړی او
نور څوک وای چې نارازم ورزم اړه خپل کار به کوي چې یو جانان وای نارازم لمبش سړی آها ډیر خو او بابر زیبې د دنیا هر یو کونج کې وخت تیریږي د ننګرهار په سوري لمر چې امختش سړی دام ستا په اجازه وطني دی نو د افغانستان او زما شاعري ډېر هغه وطني او دغه رنګ لري ځکه کله چې دغه د مینې او د جانان خبرې شي نو دا زموږ په شاعرۍ کې یو روایت دی وایي خلکو ته به څه وایو خلکو خاورې ته به څه وایو خلکو ته به څه وایو خاورې ته به څه وایو موږ د دې ولس ته وچو شونډو ځواب نه لرو نه لرو نه لرو دنګ دنګ پورته تللي یو او بیا را نړېدلي یو دنګ دنګ پورته تللي یو او بیا را نړېدلي یو ولې په وطن د ودرېدلو تاداب نه لرو نه لرو او خود مو د سندونو رڼاګانې پردی پالې شوې خود مو د سندونو رڼاګانې پردی پالې شوې او نور د ګاونډیانو د پیغور پیغور تاب نه لرو نه لرو نه لرو موږ په دې نامداره خاوره څو ارجارو شوي یو موږ په دې نامداره خاوره څو ارجارو شوي یو نور د ځمکې مخ باندې خپل نوم ته کتاب نه لرو نه لرو بیا ورځي پاریس ته د کابل وسن پناه وروړي بیا ورځي پاریس ته د کابل وسن پناه وروړي ولې دې ملالو ته میوند درغنداب نه لرو نه لرو نه لرو او پردو نیولی او ماو یار په مخ سپېړې راکړي پردو نیولی او ماو یار په مخ سپېړې راکړي افغانستان لکه یتیم او پردی پلار په مخ سپېړې راکړي پردو نیولی او ماو یار په مخ سپېړې راکړي افغانستان لکه یتیم او پردی پلار په مخ سپېړې راکړي او پراشه درشه دې شرمېږي خلک وخت ګوري وس پراشه درشه دې شرمېږي خلک وخت ګوري د کار سړی او موروزګار په مخ سپېړې راکړي ډېر ښه په دې وطن کې هم بینومه نام تو کېږي خلک په دې وطن کې هم بینومه نام تو کېږي خلک کلي شړلی او موخار په مخ سپېړې راکړي په دې وطن کې هم بینومه نام تو کېږي خلک کلي شړلی او موخار په مخ سپېړې راکړي د هنر ستونی کې سندره وم سلګی شوم د هنر ستونی کې سندره وم سلګی شوم د کلتوري الغل پنکار په مخ سپېړې راکړي او په وطن له وطن تلو خلکو ولې زمونږ زړه غرزوي چې تښتېدم خپل ننګرهار په مخ سپېړې راکړي له وطن تللو خلکو ولې زما زړه غورځوي چې تښتېدم خپل ننګرهار په مخ سپېړې راکړي او تا ته رڼا مې بلوله بابرزیه څه شوې او د تورو شپو بدرنګ ناتار په مخ سپېړې راکړي بس سمر صاحب موږ شاعران ورک یو او د لوت ډګر موږ نه مرک دی پنا پیژان د نا پیادا جزیرو ورک ورک یو او ځکه دغه شاعري چې دا د لویې هڅې رنګ دی خو بیا هم موږ باید دا زموږ د افغانستان خلک له دې نه ژاړي د راتلونکي نه په ویره کې دي په اندېښنه کې دي چې آینده کې ژوند به مې څه کېږي دا وطن به څه کېږي دا به څنګه کېږي دا به څه وشي دا نو او ډېر ځکه د انسان په مخ چې هغه د ټولې دروازې وتړېږي نو بیا نو الله پاک ته بس وایي چې الله پاک ته مهربانه شي ځکه نړۍ موږ ته خوشحالي نشي راکولی موږ به ځان ته خوشحالي ورکوو په دغسې بنډارونو باندې ځان ژوندی وساتو او مایوسي ناهیلي بس په کار نه ده د نن دروازه ځان ته خلاصه کړو چې څه وکړو راځئ نن او نو ډېر داسې دي چې سړی ځکه دا زه تورخم باندې راتېرېدمه چې وګورې خو موږ یو توریالي یو ننګیالي یو دا زموږ شاعري وګورې زموږ تاریخ وګورې چې وګورې وایي یو د ځان غم نه دی د سلو غم به نور کوي یو د ځان غم نه دی د سلو غم به نور کوي بدرنګ ژوند به په اور یا په پیغور کوي اورې لمبا ژوند بلتانه کې ساتم ژړا په ستوني او په زړه کې ساتم
دا وطن به زمونږ کله وطن کیږي او هر بې کسه او بې وسه به د سترګو ته ودرېږي نه د یو یو پرده کیږي نه د ټولو پرده کیږي او چې نیمه شپه وي او بچی درته را وژاړي چې وږی یم وږی یم وږی یم چې نیمه شپه وي او بچی درته را وژاړي چې وږی یم وږی یم بیا به پیړۍ پیړۍ تاریخ درته دروغجن دروغجن شي چې نیمه شپه وي او بچی درته را وژاړي چې وږی یم وږی یم وږی یم بیا به پیړۍ پیړۍ تاریخ درته دروغجن دروغجن شي د مزدورۍ پسې د ورکو که پښتنه وشي بیا به شتمن شتمن وطن درته دروغجن دروغجن شي او دا ولس ناهیلی مشه د ډوډۍ په ځای یو ښه خبره غواړي د دې غرونو کلیوال دومره خواږه دي چې لاس درکه ورورولي په نره غواړي د دې خاورې ملالۍ دومره درنې دي چې په ورورې سخته ورځ وي توره غواړي زغره غواړي وخت به راشي وخت به راشي چې دا خپلې پولې ساتو د پامیر نه تر میونده د وحدت سندره م غواړي موږ نه دا ځوان نسل پښتنه کوي زمونږ تاریخ کې اتلان شته دی او تورې شته دی موږ نه دا ځوان نسل پښتنه کوي زمونږ تاریخ کې اتلان شته دی او تورې شته دی خو د ډوډۍ یوه خبره پکې یاره نه وي چې ډوډۍ څنګه پیدا کیږي موږ نه دا ځوان نسل پښتنه کوي زمونږ تاریخ کې اتلان شته دی او تورې شته دی خو د ډوډۍ یوه خبره پکې یاره نه وي زمونږ د کار لاسونه وکاری په کار به راشي چې بیا پیغور د وزګارتیا د چا د پاره نه وي او د دې پاچا د پیرزوینې لاس به دومره تش وي دا ستا په څڼو کې ګلونه زمونږ جیب کې به هنداره نه وي مرغان چې والوزي او بیا نه راځي زمونږ شعرونو کې باغونه نشته ونې نشته راځئ د دې یوه پښتنه وکړو د دې ځنګل روغې لمنې نشته غر مو چاوړی دی درغنې نشته شولې پخې دي او میچنې نشته د وزګارتیا د درانه پیټې لاندې د دې شتمنې خاورې ملا ماتیږي ځمو سیندونه مرور مرور زمونږ سرونه په رڼا ماتیږي او دا هم د مېرمنې غږ دی بیا چې موږ تاریخ توریالیان او دا یادوو په کومه ځمکه چې دا ستاسو شملې سوری کوي په کومه ځمکه چې دا ستاسو شملې سوری کوي د لوپټو جنازه ولې داسې ړنګه لاړه په کومه ځمکه چې دا ستاسو شملې سوری کوي خو د لوپټو جنازه ولې داسې ړنګه لاړه هغې په کرخه په تړلې مزې ډېرو ژړل هغې په کرخه په تړلې مزې ډېرو ژړل هغه زمونږ غوندې بې څوکه شوه ملنګه لاړه زما د نوي کال اوله ورځ بدرنګه لاړه چې د جانان کډه په سپین غره کې له جنګه لاړه او ستاسو درنې شملې به نه ورانې دی ستاسو درنې شملې به نه ورانې دی که لوپټې مو ورانې کړی نه وی تا که ملالې ژړولی نه وی وروره په ژوند به دومره ستړی نه وی او وروره وروره لږ پام کوه که غږ مې درځي زه د ګلونو لوته نه درځم دا د خور ګیله ده او د خور غږ دی وروره لږ پام کوه که غږ مې درځي زه د ګلونو لوته نه درځما څو به د تا سره دوزخ کې سوزم د ارمانونو لوته نه درځما او زما د چپې خولې ګناه ده چې مېرمنه یم ورځ د معاشر کې به له تا یوه پښتنه یم ژاړم د ورونو په بیلتون کې ژاړم لکه دا کرخه د تورخم ولې اغزنه یم او اوس په دې کلي کې څوک شته و که نه اوس په دې کلي کې څوک شته و که نه په یو ولاړ چینار مانوم لیکلی و اوس په دې کلي کې څوک شته و که نه په یو ولاړ چینار مانوم لیکلی و زما په تمه به چینه پاتې وه وروره په یو ګذر تانه لینده پاتې وه په یوه پوله دې رباب ټنګاوه په بله پوله دې ټپه پاتې وه ځوانه دا ستا د تور ټوپک شپېلۍ ته ریخې ریخې مې لوپټه پاتې وه وروره د هغې خور دیدن ته راشه وروره د هغې خور دیدن ته راشه چې په نینځکو به ویده پاتې وه ستا د وطن د ځوانې مرګ اختر کې چې د بنګړو په ارمان مړه پاتې وه زما په مخته وطن دوړې پرتې په دې ښایسته ښار کې بې وسه ښکارم زه چې هر څو مخته ټیکری ونیسم چې ځان ته وګورم بې کسه ښکارم او زما دا رنګ چې کابلی نه ښکاري زما دا رنګ چې کابلی نه ښکاري دا د غربت او بې وسۍ سیلۍ په بله واړه زما دا رنګ چې کابلی نه ښکاري دا د غربت او بې وسۍ سیلۍ په بله واړه او پاتې د سختو شپو یارانې سره کابله تاره نه مخ څه لپه واړه
پاتې د سختو شپو یاران یې سره کابل تاره نه مخصله واړه او سپرلی بې غږه او بې رنګه هدیره هدیره یم ما د ورک ځان پسې مخپله واړه او وروره لږ پام کوه که غږ مې درځي زه د ګونونو لو ته نه درځما او څو به د تا سره دوزخ کې سوزم د ارمانونو لو ته نه درځما او په کومه ځمکه چې دا ستاسو شملې سوری کوي د لوپټو جنازه ولې داسې ړنګه لاړه هغې په پوله په تړلي مزې ډېره ژړل هغه زمونږ غوندې بې څوکه شوه ملنګه لاړه دغه شعر ته زمونږ شاعرۍ ته رنګ ورکوي زمونږ شاعري په دغسې بنډارونو باندې غوړېدلې ده او موږ باید په دغسې په راتلونکي کې هم هغه شاعران چې ځوانان دي نوې شاعرۍ ته قدم اخی باید ادبي بنډارونه دي په دغه باندې باید دا نن چې موږ ناست یو دلته ناست یو دا د خیبر درې دغه امید پردی صاحب ادیب صاحب تاسو دلته راغلی استئ نو دغه دی چې په دغه باندې په دغسې په ادبي بنډارونو باندې په مشاعرو باندې په ناستو باندې یو بل ته باید نږدې شو سره خیر دی که فاصلې سره لري خو دا فاصلې رالنډېږي په همدې باندې بالکل بالکل بابرزی صاحب داسې کوم وخت راغلی دی تاسو په ژوند کې چې په هغې وخت کې تاسو ډېره خوشحالي محسوس کړې وي یا داسې یو لمحه چې هغې ټیم کې تاسو ډېر خفه شوي وای دا یو دوې خبرې را سره په مختصر وټکو کې شریکې هو نو دغه ژوند چې دی ژوند په غم او خوشحالۍ دواړو باندې ویش دی بالکل ځکه همداسې لکه دا عمر چې دی په درې مرحلو ویش دی چې هم پکې ماشومتوب راشي زلمیتوب راشي بوډاتوب راشي خو زمونږ وطن باندې هم داسې حالتونه دي یو د ځان غم لکه مخکې چې ویل نه دی نو نورو سره به ډېر درد رسیږي تا ته او د خوشحالۍ احساس خو هغه وخت چې مثلا ما لوړې زده کړې وکړې لوړې زده کړې مې وکړې هغه سند چې څه وخت سړی اخلي او تالی مخکې ږدي چې دغه دی د پوهنتون نه خلاص شوې او یو علمي لاسته راوړنه دې وکړه ځکه معیار باید دا سند هم نه وي خو پوهه سړی باید ولري او بل هغه وخت کې مې ډېر د خوشحالۍ احساس کړی چې هغه د کانکور په ازموینه کې کامیاب شي سړي باندې غږ وشي چې دویم نمره شم کله که نه چې دومره نمرې مې وړې دي او نن ډېر د خوشحالۍ احساس کوم چې دلته د دا مې ارمان و چې د امید افریدي صاحب سره ادیب افریدي صاحب سره رالم او بیا لیده کاته وشو او د غم او هغه ستونزو حالتونه خو ډېرې پریشانۍ مثلا راغلي دي چې کله کله سړی ګوري نو دغه د ستونزمن حالتونه او هغه ورځ چې ما مثلا ټکر وکړ او ما ولیده کله کله داسې چې سړي ته هغه خپل وطن کې ګورم دغه ورځ هم ډېرې ما دپاره د غمجنې وې چې دا د مېرمنو په مخ باندې هغه د ښوونځي دروازې وتړل شوې او زما لونې مثلا یا زما خویندې دي ټولې او هغه مایوسه شوې چې یاره دغه کشکې موږ زده کړې وکړو او دا د ښوونځي یا د مکتب دروازې دغه زیری خو موږ هم باید د ژوند داسې دی ژوند چې دی د ژوند په لټه شاعري باید وکړو په زموږ په شاعرۍ کې باید د ژوند پیغام وي او دغه زمونږ ژوند موږ ته حق راکړی چې موږ د بیان ازادي ولرو او بیا د خپلې ګونګې ژبې په شعر او شاعرۍ باندې باید بیانې او ګویانې وساتو دغه باندې ټیک ده بابرزی صاحب څه اخري څه پیغام درکول غواړي د دې وخت نوي کول له پښتنو له او دې حالاتو باندې دوه درې خبرې هم موږ سره شریکې کړه بس پیغام اخري ورکړه ها بس دغه ستاسو د انګازې چینل نه دغه د بی خبرونې نه اوس په ټولې دنیا کې دغسې مشکله دغه سرحدونه چې موږ لرو دا کرخې لرو دا باید موږ ته ستونزې جوړې نه کړي موږ ته باید اسانتیاوې جوړې کړي ځکه دغه راشه درشه او دا تله راته دا زموږ د ژوند دپاره زموږ د نړۍ سره د سیال کېدو دپاره دغه ډېره ښه لاره چاره ده یعنی موږ ته باید سهولتونه او اسانتیاوې رامنځته کړي موږ باید په دغه سیمه ییزه جغرافیا کې باید خپلواک اوسو موږ باید د یو په بل باندې په کار راشو باید او زموږ ځوانان باید داسې شي چې هغه په علم باندې په تعلیم باندې په ایجوکیشن دغه برخه کې باید ورسیږي د نړۍ سره سیال پاتې شو او د یووالي غږ وکړو که په لر و بر په شمال جنوب کې باید دغه زه واکم او د هغه ځوانانو ته زما دغه ده چې که په بهر کې دي که په داخل کې دي
باید جوړونکې خبرې وشي. زه چې ګورم په دغه فیسبوکونو کې بس دا کنځلې دي، کنځلې باید ونه کړو موږ، د مشرانو سپکاوی باید ونه کړو موږ. باید هغه وخت به موږ لوی خلک یو چې نورو ته په نړۍ کې یو ستر شخصیتونه هغه دي چې هغه نورو ته ارزښت ورکوي، نورو ته د درنښت په سترګه وګوري، نورو ته د قدر په سترګه وګوري. هماغه شخصیتونه که چېرته نورو ته ورځ په ورځ ته نور وړکی وړکی کمزوری کی کنځلې کی، هغه ځوانان چې مثلا که دلته دي که بهر کې دي، موږ باید د کوزه لر و بر دا کنځلې مشرانو ته موږ چې ګورو بس دغه یو کلتور ګرځېدلی دی، یو کلچر ګرځېدلی دی. بس چې ګوري که شاعر څوک نوم اخلي کنځلې دي ورته، که سندرغاړی هم ګوري کنځلې دي، که مشران ګوري، که په درۍ خیبر کې یو مشر پیدا شي او د قام روغ ژړ خبرې کوي، ولې نور به یعنی د پرمختګ مخه زموږ د اداب زموږ د کلتور دغه شي نیولې ده. هر څوک هر که دغه امید افریدی صاحب زما سره خوا کې ناست که دا یو خبره کوي یو څو کرښې لیکي، نو چې ګوري هلته مثبت کومنټونه ډېر کم وي، منفي هیڅوک دا په نه په کتاب لیکلی شي، نه شعر لیکلی شي، نه څه یو پورته کولی شي، نه اختراع کولی شي، نه کشف کېږي. که په زراعت کې یو څېړنه کوي چېره نن دغسې یو ونه پیدا شوه دغسې کړی هم بس کنځلې دي. نو غواړم د ځوانان نه چې په فیسبوک کې په میډیا کې په رسانو کې باید جوړونکې خبرې وکړو، یو بل وزغمو او هغې ته د ارزښت په سترګه باندې وګورو. ډېره مننه، ډېره شکریا بابرزی صاحب د وخت راکولو. یو جهان مننه، کور آباد. به ستاسو د وخت ارزښت مانه خبرې اوږدې شوې نه، او بیا هم ویاما د خپرونې د دې خپرونې تر اخره پورې که موږ او تاسو د دې خپرونې د لارې څو ګوري هغوی ته بختورې نیکمرغه شېبې غواړم. الله پاکم پامن امان لره، په عزت اوسئ او قدرمن اوسئ. قدرمنو کتونکو، مرکه پای ته ورسېدله. مالا او ګران بابرزی صاحب لا، امید افریدی صاحب لا، او ادیب افریدی صاحب لا په دې دعا سره راکړئ رخصت. چرته هم چې اوسئ، آباد خوشحاله او بریالي اوسئ. د لوی خدای په امان.